جنبه دی دا څه دی پلیشتي قوم دي سمه ګونګټه ترو راته ښکاري خدای څنګه چې دا مه کوه دا پوستون د مار ته پاتې دي نو ګونګټې تروړي څه کې د خاشونو نه غونډارې جوړې څه او مخ په شی وړې څه دې پیښو باسه سم پیرې ووله زما نوم خانګل کټمل دی زما نوم چې کټمل ووري کنه نو د کټ نه تښتي ای خدای دې بیخو باسه زه د خبرو قابل نه یم دې وخت ښه د خبرو قابل ونه دی ولې دې ولې نه یم ستا دپاره به دا ټینکۍ زه د سی این جي نه ډکه کړمه اوس به مرغیو الله بچ کوي بالکل بالکل نو زه څوک یم ستا د واده دپاره خو ما دا دي تروغ د نقارو مرضي بار خو به راوځي که نه مړه بار خو به راځي که نه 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 چې بار لکه راشي هم چې بیا دله محبوب پرېږدم عزت دې وکړم ځکه چې مشر سړی یې مړه داسې ګزارونه یې په ما باندې وکړي داسې ګزارونه ته به ویل زه واپرې ویلم نن ساده بنګله موټر او 2 کروڑ روپۍ د کمې راوړي کاڼی چې په کم ځای پروت وي نو ټول کاري پرېږده ګوره بچي ته زما خبره ولې نه اورې چېرته ځې ته دیم زه درنه ځم زه به دې کور ته اوس هله به راځم چې کله زه وږی شم دا راته وایي چې جینۍ ښایسته بېمه جینۍ ورته بیخي نشي ویلی البته سپین ګونګټ ورته ویلی چې 1.5 فوټ ده 1.5 فوټ داسې میاندو ته لاړ بچي دا څه کې چې په زلمي زوی راایښي دي یو څو خبرې نه دي ډېرې خبرې کوم داسې کوه سپکې ده له وګورم لاره مولا خو دې په ترشتر کې لکه د بوسو والد او د بوټو چې یو دانه غنم هم نه پرېږدي پلاره دا همدوکو بوده یې ساته روانه کړې ده د غر کچې غټ ده زما چنګله ده د اوږې غوټه ده نو بړې جوړې ګلونه چې باله راشي نسواري کاکا نسوار دې نه خرڅېږي او ځکه نه خرڅېږي چې د تماکو په ځای پکې د ګډو بیزو پچې کړې دا ټول خلک در باندې خبرو هیلې دې زما سترګې اوچتې کړې ګلابه راشه ما ته راځو کله د ما بچی زما بچی راشه داسې سپېرو او سپګن زغر ته نه کښېنم جامې مې درله جوړولې ده البریا خدای دې تباه کړي چېرته ورچېږم یا د خدای بې انصافه په ډېره ناسته په ډېره ناسته دې دا کټ ستړی کړ پاسه د خدای مسلمانه چې ته کار وکړه غټ کټ سړي چې دا غوښې دې لږې کمیږي بس خبره ختمه شوه خبره وایم که داس تکلیف تا چېرته بار کړی وې که نه په ایمان درته وایم که دومره چیترې او دومره څپلۍ به ورېدلې چې سم لکه خلکو ویلې چې نن د چپلو د څپلو باران دی دا بیا څه چل دي دا بیا دې ولې زلمي زوی راټینګ کړی دی دا مور ده وذكر زلمي شوي راجل کړی دا مور ده هاي ویم دا داسې میاندو ته داسې بچي دا څه کې چې په زلمي زوی راایښي دي ستا د لاسه خراب شویم دا سپلې ورته وباسم او ټکوم یې سپلې خو ټکوم ویم په ایمان چې وخت ته sama چې په ایمان چې ولې قدم ورته راباندې اوس یې زه وخت ته ځو ته ګوره مونږ پې څه نه دی مونږ پې څه نه ټکې به پرېږده که نه دا ته خو معلوم دی څنګه چې به څو که نه لار به څو که نه په صفا خبره کوه چې بس وځه که دې کوره وځه ته
کېنه دلته کېنه خوا دې یخه شوه کېنه زه مې فاتم راباندې کېنه دې تابه او برباد که ستا د لاسه دا بېرته ما خراب کړ سپین سرکې لکه پسه مې دا دومره چاپ پې نیولې دي Ai, mulher de bico, cunhado, bata! Eu dou na mais subtada, cara, que tá danada, episódio da calidad. Vem que tá danada, tá parando que cara. Foi mais que danada, não foi tarduda. Oh, mas subtada, cara. Capela cabrida. Ah! Mas sumira na sua cara. Então essa mais sumira, meu, lá de aqui. Ai, mulher de bico, cunhado, bata! خذنا على حالكم دكنا دكنا شوي دي مانا بس څه چلو په غضب اخته یم په غضب تا ته خو د ما پته ده که علم دی ته که نه نو تا ته دا پته ده چې زه شمالي سره لکه د منپلو مینه کوم هغه پلار یې نه دی سر خوړلی لور نه راکوي نه راکوي څومره مینتونه زاری مې وکړي او نه راکوي نه نو یو بل کار وکړه کوم کار وکړم وایه که نه داسې کار وکړه چې داسې شینه شامل وکړه چې بیا یې لري مانا چې څنګه خدای پاک دا اورپوس درکړی دی که نه دا بېکاره نو داسې بېکاره دی خبره دې بېکاره وکړم مانا ته خبره خو وکړه کې خو دې که بله ته یې وایه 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 داسې کار به وکړي چې ځان نن دا کو جوړ کړه که نه دا کو جوړ کړم مخافت کې او شمالي دي که د به وشي او ښه به یې ویلی ښه وکړئ او بیا ته به یې ووایه که نه چې دا د خو مې ځان سره سولي نه ده راغوستې او بل د به سولي ځان سره راولم او دا لور به مې په زور بوځم په زور بوځم ښه نو بیا نو بس بیا به پلار ویلېږي او تا له به لور ځای کړي یاره وایم څه زبردست او د ملۍ نه ډکه خبره دې وکړه دا دې وسره ده اوس ورکړم دا ته ورشه خیر کوي ته داسې ورشه او زم چې د شمالي پلار د باندې خبر کړم چې هغه تا نه د بخصوص خېدو کې د مالا بچاو لیدلې دي شمالي سره مینه نه نو دا دې سو زما هغه دوست نه دی نن نه دېرش کاله وړاندې چې د قصابانو په ماله کې اوسېده ښه د جوان لالا چې تېره او که نه چې زما زوی پیدا شو او د هغه لور نو موږ دا فیصله وکړه چې ستا دا لور به زما د زوی وي او که نه ښځې ما سره دا لوس کړو چې زمونږ دا لور به ستاسو د زوی ستاسو زوی له به درکوم نو بیا سره د بچو کراچۍ ته لاړو دا چیټۍ راغله هغه د هغوی محله کې هغه خیرن دوکاندار نه دی هغه راکړه په چیټۍ کې دا لیکلي دي چې لور مې د خیره پیغله شوې ده در روان یو زه خو وایم چې ښه دې څنګه راشي نو بس یکدم به واده وکړو یالله شکر دی هیله د زوی کور به مې آباد شي ګورې که د مازدیګر چانې پخ کړي که نه نو بس یو ډک چې جوش راته کېده سره د سړو روټو چې ورلاندې وځم بیا وې مبارکه شه مبارکه چې د خوشحالۍ خبر دی یا نو څنګه د خوشحالۍ خبر ما خو پوه که که نه څنګه د خوشحالۍ خبر بچې کراچۍ کې د پلاره دوست چې د هغه چوټۍ راغلې ده نه ښه شکر دی که د مخې د پلار مې ورته پیسې کېدي پیسې ولې وروړي زه خو به ځان له که خدای کړي خیري ځان له به موټر اخلم یا د موټر بچیا په ورکوټوالې مې دله رشته کړې وه هغه چنغله دې د خیره را روانه ده مرسته ما زه کار نه کوي پلاره ما ځان له کتلې ده هغې سره ورڅه کومه چې
چې زه څه نو هغه به کې نه دا خبره زه نه منم. ما هغه جینۍ سره لوس کړی دی. زه به ما هغه جینۍ سره واده کوم. بلې جینۍ سره به زه واده نه کوم. صفا خبره دي پلاره. ورشه ښه دي او هماغه خټ کوتک راواخله. ښه خبره ده. ورشه ته کوتک راوله او زه درنه لاړم. یاره خبره وکړه. ویم ښه دي داسې به د ښه په زور زیر باندې پوه کړي که د ده زړه ښه وي او که بد. ما هغوی سره لوس کړی دی. زه به د خپل دوست لور همدله کوم. خیر خو کنه بله څنګه ده؟ خیر خو نه دی کنه ځکه خو د راغمه کنه څه دي؟ هغه ګلاب نه دی بیا معلومې راته مه کړه. بیا ته باندې په هغه ګلاب نوم جنګولی یې سړیه. که ته داسې نوم پکار و لکه چینجن ګوپي ښه وایه. زما به خیر د شمایلي رشته به درنه غواړي او ته به یې ورکوې نه. نه ماړه زه پیدا کې زه دې ته رشته ورکوم د لور دې څوک سړیه ښه وایه. داسې کار یې که نه چې راځي به لله د ډاکو په شکل کې خو چې ځان ورته بلکل تیار وساتي او د وهلو بندوبست یې وکړي او سم د بوسو خېټې دود کړي. پته ده هغه څه وایي؟ وایي چې د ډاکو په شکل کې به ورله وځمه او ورته به ویم چې دا د خو مې ځان سره سوځلي نه ده راوستي بل د بدن سره سوځلي راولم او د خلون یې نه دا به درنه په زور بوځمه. نو وایي تا به یې رانه ویلېږي او ما له به دود راکړي. نو دا خبره ده. ده ته پته نشته چې زما نوم هم خانګل کټمل دی. زما نوم چې کټمل واوري که نه نو د کټ نه تښتي. دی پکې لاسوک دی مړه ګلاب دی ګلابي لاسۍ سړیه. ښه ده کټمن خان کاکا نشته کاکاجي زه دغه لاړم خو ځان ورته وپیاز ناټک ولي. ته بېغمه شه ته بېغمه شه ویم دا دې خدای یو ځل راولي نو په خوند به یې درته پوهېږم. ګوره بچي ته زما خبره ولې نه اورې؟ چېرته ځې ته؟ یم زه درنه ځم. زه به دې کور ته اوس اله به راځم چې کله زه وږی شم. ګوره بچي زما خبره واوره. دغه د کراچۍ جینۍ ده لکو ډېر دولت دی ورسره او د مور او پلار یې کې یوه لور ده. پرېږده ما ته خبره کړې ده. زه که واده کوم نو صرف شمیلې سره به کوم وربس. ښه چې زما خبره نه اورې نو زه رخ چې دې کور ته اړو بیا را نه شي. زه مړې زه همیش دپاره دا کور پرېږدم په والله کې راشم او خیر دی که ماسخوتن د چرګ پخ کړی نو خوراک له به یې خامخا راکړم. زه رخ دا څه په غم اورېدلې یم یالله دا څه غم دی دا څه مصیبت دی. یریږه ما زیمه دا پلار دې پوی که دا نولې پوی که ګورې پوی که چې په ایمان درته ویم ګورې زه ګورې بل چاته ودېږم بیا به ارمان به کې. چاته ودېږي؟ دا ته څه په ګډوډي سړي؟ ویمه پلار سر خوړلي رانه غم کړی دی. د کراچۍ جینۍ ده که نه دواړه پلار او لور را روان دي او مخې سره به یې ورته دل ګورئ په ډولۍ کې کېنولې ارمان به کې او په خدای باندې اعتبار کې بلا شی پیسې دي ورسره بلا شی خو بیا هم زه دا غواړم. خدای ته وګوره دا پلار پوی که دا نولې نه نو زه خپل پلار څنګه پوی کړم؟ نو چې ته دا نولې نشي پویولی که نه نو بیا به ګورې بیا به زمانه ګیلې نه کې یاد ساته. اورا دا ته څه ایچارې کې څه باندې ایچارې کې زه ته دا نولې دې پوی که یعنې په ایمان درته چې په ما دې درله چیچم په ما دې درله چې یاد مو خبرې درته وکړو که نه.
جواد ګل نه يا لقيتي تقولني یم کنه الغالب زي كده څنګه یا لکه ښې بالکل ټیک تدنګي کله راغلي والله چې پرون د ریل ګاډي نه کوچې ویم دلته مې یو غریب خانه ځان له کرې واغېسته خو ستا کور پسې ګرځېدم یا لکه زما کور دلته نږدې دی ویم چې روندار دې ما سره وویني که نه نو ډېره زیاته به خوشحاله شي راځه چې ځو ورې که یو ځل بیا راته راځه مړه بیا به شي بس دی که نه یخني خبرې چې ما سره بهر څوک راغلی دی ما ته څه پته ده چې څوک راغلی دی زما زوړ یار جواد ګل راغلی دی وی جواد ګل نه راغلی وخی راځه که نه جواد ګل راځه پرده دله نه کوي راځه سړیه لالا ستړې مه شې وی شي بیبي شي خدای دې وبخه څنګه لالا ښه کور کې الحمدلله خیر خیریت و تاسو څنګه یې دا راته ووایه شکر دی شکر دی او لور دې څنګه ده متابو ښه صورت کې ده ښه صورت کې ده تا ته پته ده لالا دا نامم پې ما ایښې ده او خبر یې زما دا ارمانم و او ما وی چې زه خپل فرض پوره کړم ما تابو تاسو ته په خپل لاس په ډولۍ کې کښېنوم د دې نه به درته تا خوشحالۍ خبره کومه ده یاره جواد ګله په ایمان کې نه زه ستا د ښځو نه خبر شوی وم چې مړه شوې ده خو پوره 15 ورځې پس راته پته ولګېده او بیا چې ما معلومات وکړم که نه نو د هغې ځای نه تاسو ګډه موړې وه ما ته معلومې بټو زما خو د سپور ملګری که نه هغه وخت په دې جیب ته 14 $20 وه او اوس خو 50 مرتبه ګوري دا بدن پسې درته زه اخلم والله کې پرېږدم مړه داسې ګزارونه یې په ما باندې وکړه داسې ګزارونه ته به وې زه وابډي والاوم دا ګزارونه راباندې چا وکړل دا چا وکړه ماکو نه ده پلار یې د چومېلې دا پلار ماکو مړه چکونه به پې لګوم پرېږدم نو کني ستا منصوبه مکمل ناکامه شوه غرقه شوه تباه برباده شوه د بلې لیدلې په خبرونه بله نوسلاخوني خبر که نه په بله لانجه کې خدای پاک دا اړولې او خدای پاکه دا بله لانجه څه ده دا سر یې زما پلار سر خوړلې په وړوکوالي چېرته ملګری و که نه د هغه لورې خوښه کړې ده او زما په نامه کړې ده اوس ما ته ته به هغې سره واده کې دا بله ناروا وګورې بیا خو یې مبارک کړه د افغانه وایي دا وګوره راځه به واده وکړه که نه څنګه څه غواړې دې دې شمالي نه څه غواړې او که نه شمېلې نه څه غواړې زما خوښه ده او دا زما ضد دی چې همدې جینۍ سره به واده کوم اوهو دغه ته خو دې بالکل مکمل مازغه کار دی که نه ویم سوچ دې نشته سوچه لږ سوچ کوه که نه زه اوس به بیا که نه بیا په دې خبرې کوم زما یو خبره اوره نه زما خبره اوره چې تر څو دې راته طریقه نه ښودلې که نه په والله کې نه دلته یو قدم هم واخلې دا کومه خبره کې قسم په خدای په ایمان اوس مې مازغو کې څه نشته که نه ته ولې نه پوهېږې یار مازغو کې مې څه نشته بیا به ولا ما زغو ته سره ولا کله مونږ غرق کېږو که نه ګوره خدای ته ګوره بیا به ګورو که نه یار دا ټوکر څنګه ستایې دی ما مړه نو خبره سړی وکړي که نه طریقه سړی وښیي بلشتي قوم دي سمه ګونګړ راته ښکاري خوله چینګه چینګه مه کوه تپوس کوم د مرګ پاتې وي نو ګونګړې ته وایي څه کې د خاشونو نه غونډارې جوړې څه او مخ په شی وړې څه راته وړه پایانې اوس به یو څپېړه د کوم باچا باکړو ته رسېدلی زه پېغله یم پېغله ته به مړ خندا کېږي څه خبرې ما ته خو سم پنډوکې ښکاري زما خیال یې جوړ بېخپور پیدا شوي راته وړه په انسانیت دی دې پیښو باسه هلته راباندې ماکو ګزار وکړو دلته راباندې تا ګونګټې ګزار وکړو ستاسو خدای خانه خرابه کړه ما کې هم څه لیدلي ونیغه سم پیرې ووله یا ښځې ویم زما دا ګلاب ډېر قسمتي دی پلار به ورله 2 کروړه روپۍ هم ورکوي دا مې به اورېدلي دي چې بنګله به لا اخلم
دا خبره خو مې بیخي د ذهن نه وتې وه په چوکۍ کې به نه موټر ورکي دا خو ډېره ښه خبره ده. لکه زویه څه دا خو داسې اړې راغلې او پلسې را پلسې یې په لاره را روانه وه یو وړه چینی مخې نه راغله نو بس د ګپ نه مې ورته ویلې چې هلته خو سمه ګونګټه یې بس هغه ګونګټه نه وه شړک شو چې بلا مخې ووالم خدایه د دې بنیاد وباسه د پچي لاس یې مات شه بیا به له کراچۍ نه سترګې راغلې وو. نه یاره نه نو هم شړلو که کوټه کې م بند کړې ته څه په کوس کې ظالمه 2 کروړه روپۍ یوه بنګله پیپ یو موټر به م درکوي بیا به پکې ګرځې را ګرځې دا څه دی او که نظمیه لارې وې چې زما نږدې سو زه خو د هر څه کې خپلې لور ته جمع کوم. زه خو اوس بیخي ورسره واده نه کوم ستا د پلار به م ورسره کوي څنګه به یې ورسره نه کوي وقفتي ورسره وکړه که نه بس پن ولا راوله پن چې دواړه ورته کوټو کې یو بل ته لاس اچولي او دې تماشه کوو نظمیه دا په تا څه چل شوي ته خو لیونی شوي دا څوک نه چې داسې بس ملټن کړې ملټن کړې نسواري څه دی دغه خان نسواري د هغه لور ده شمیله یا لکه د هغه کیسه د کرې په کور کې اوسېږي په شوشه پسې مزه نسوار خرڅوي څه کوې نسوار به ورسره خرڅوې بس زما یو خبرې بس نور نیمه خبر زه به که واده کوم نو شمیلې سره به واده کوم زه د بل چا سره واده کوم نه پرېږدئ که نه خدای ته وګورئ یاره ښه داسې چل که ښه دی چې بورقه دې راواخله هغه هم ورله کوم او دا به م کې ویم که انکار دې ترې وکړه که نه نو سرمن دې وباسم څوک انکار کوي ولې کوم تاسو رانه ولته وکړئ بیا د هغې نه زه انکار نه کوم ښه ورکړه سړیه زه زه بس ورشه بورقه راواخله بورقه راواله بورقه پته به دې ټیک ده وکړه که ما درله انکار وکړو بیا وایه زه ډېر نه غېږه ښه نه غېږه بس دا عجیب خبرې راته کوم خو کارېږي به راته نو نه وجه باید راکارېږم بچیا وایه خبره مې دا کوله نو لور ټول قسم د پردي کور امانت دی چا له خو به نو ورکې ژوند کې ګلاب نه دې ورته نو ښه وي که نور سړي په رشته کې همدې که بالکل نه زه به دې کمالدار او دولتمند سړي ته ورکوم نه زه به د خپله غریبي په څه قدموم دا څنګه دی چې ټول عمر به ځان دې نسوارو ته ناست یم ها په یو شرط دې ورکوم زما ټول شرطونه دې ومني نو ما ته هېڅ اطاعت نشي خانګوریا راځه راځه ما وی کور یو که بارې نه بار ما پلاره نو ګورې نه چې دا دلته ناست دی ته به یې په خلطه کې چا په ګیلې مړس کېنولې دي لورې کاکاجي سپکې راغلې پاتې شي لویه شي سوري لویه شي کېنه یا لکه خانګوله نسواري په نسوارو کې خو دومره دم نشته چې داسې د چنچنق په چن چغېږي رشتې دپاره راغلي یئ نه یاره یم ستا کتوله راغلي خو رشتې نه راغلي یم که نه داجي زه ځم چې ترور او کاکا له چای پخې کړم ما سر وخورو دا خو هسې م سر خوړلی دی نورې ویم چای خو څه چې اوبه هم ورباندې ونه څښې یوه بنګله یو موټر او 2 کروړه روپۍ راکولی شئ نه ته ما له لور راکې او که د بسونو اډه را باندې خرڅې کپیه غلی شه ویم که د هر څه راکولی شئ نو رشته م در کوم او د ګوړې چین در باندې څکم که نه ځئ پاڅئ په مخه م ښه داجي خیر دی که نه مېلمانه دي یم ته خو غلی شه غلی شه درته ویمه خانګل نسواري من به پې سوچ وکړو زه دونه کمزوري م نیو نو ځئ په مخه م ښه د نسوارو مرضي بار خو به راوځي که نه مړه بار خو به راځي که څه نه چې بار نه که راشي هلته چې بیا که د پښتو پرېږدم عزت دې وکړم ځکه چې مشک سړی دا خبره کوم یاره راځه وایه ځئ ډېر نه غېږه مه موږ به راځو نو ځئ که نه نو څوک به دې په سړه روټۍ کې حساب نه کړي ښه ده چې لور دې شوې ده څومره ځان پېښې راځه راځه کولې روکې شه ځئ مارو ووځئ بیا سره وایي ځئ نه زما ته دې راته پکې کوه بیا داسې خپېږم خلک به مېلمانه دومره بې عزتي نه کړي وزمانې ته دا مېلمانه په داسې مېلمانه لا
دې جوړې بنګړه خو دې چنجو خوراک کا پکار دې زما د واده یو هفته شوې وې زه دا تر اوسه پورې خپل کور کې چندروګانې کومه نو زه څه وکړم ستا د واده دپاره خو ما دا د دروغ وي چې مې 2 کروړه روپۍ درکوم بنګله درکوم او د ښادۍ موټر به هم درکړم ته خو تا ته پته ده چې د پولې تاک مالګې ما سره دي اوس په دې ډېر زر واده کې ښه خیري غم مه کوه یو ځل ورسره زما واده وشي نو ټول ستا به وګرځومه چې 2 کروړه روپۍ به پورته بنګله راکوي او ته چې وسکه او ورشه ورپسې چې یو ځل یې په نامه شمه که نه واده کول بیا ډېر اسان دي ده مازدیګر به ورشم پلاره تا نن داسې درته غوږ وړل شوي ده چې یو وارې کېږي د چا پلار به دې پاسوي دا په بچې 2 کروړ روپۍ لږې دي ثابته بوزاړتې جوړېږي چې نوټونه د روپۍ رومې وي خدایا پاکه زه انکار نه کوم خو زما به یو شرط وي بس څه شرط بیا چې 2 کروړه روپۍ او بنګله او موټر چې زه واخلم که نه به زه د شومېلې پلار نه ورکومه ځکه چې زه به شومېلې سره واده نه کوم بس دکه یو خبره ده او په دې را سره که سلا یې خو ټیک ده ځینې بس بیا دې خپل کار کوي یا لکه ټیک د موږ ته منظوره ده بس ختمه خبره ده ما وی السلام علیکم وعلیکم سلام غلام بخیر غلام خان دا دی ناست دی او غلام خان دا دی څښل د سپینې مشي ورته یا لکه په خپل زور نه پوهېږي ډوکې دې والا مات کړل مړ دې خدایا پاکه مات شو زکې دی دا خو نو داسې مینه کوله دا خر مینه ونیسي لکه نه نو ولې زه تا ته خر ښکارم نه نو ولې تا مله لته راکړې ده نه نو دا خو دې هغه متل کوسې ته خر نه یې او که داسې وایم یا لکه ته کینه سړیه څنګه جوړې بالکل ټیک ټاک ښه دا راته ووایې صاحبګله ورمندارې چې تاسو د هغې رشتې باره کې څه فیصله وکړه یا لکه موږ ته ستا رشته منظوره ده او که نه وروره بلکل صحیح وایي ښه نو بیا خو داسې کار دی که نه صاحبګله چې د نکاح په وخت ورله پیسې ورکوم منظوره ده او بنګله چې ده نو هغه ورته د واده په 3 معلوم دا هم ټیک ده ټیک ده او موټر به ورله په 3 ورکوم دا هم ټیک ده ټیک ده که نه ټیک ده ښه او بله داسې کار دی چې اول به نکاح کوو او بیا به کویدن کوو منظوره منظوره ده ځکه چې زما لور وي چې زما ورسره انډرسټینډینګ پیدا شي انډرسټینډینګ هغه یو بل په خوی باندې او چې رخصتي او نکاح وشي که نه او کویدن هم وشي نو لور مې وایي چې زلمي ته به زه مخ د کویدن نه رسو کړم کویدن نه رسو ما ته ستا هر څه منظور ده هسې منظور دي دا کویدن زما ده او که ستا ده زه به وایم چې ما ته منظوره ده زما د کار دی بس سبا به کویدن کوو کویدن به کوو هر طرف کویدن به کوو منظور ده مبارک ورمندارې مبارک یا لکه څه چل دې وکړو مړه څه چل مې کو دا د کراچۍ والې اسخر مې نه دی ده راته خبره کوله که نه وایي لور در کوم او ورسره به چې دی 2 کروړ روپۍ هم درکړم یو به بنګله هم درکړم او یو به موټر هم درکړم هغه بل نه دی نسواري کاکه کوم ولی برباد کړي بس راکوي بس راکوي ما نه اخلي که راته وایي چې 2 کروړ روپۍ به هم راکړي یو به بنګله راکړي یو به موټر راکړي هلته به زه شماله درکوم چې زه د نسوارو خرڅولو نه خلاص شم نو بیا نو بیا داسې چل دی که نه بس یو کار کوم که نه دا د کراچۍ والا اسخر مې نه هم د ده لور کومه ځکه چې 2 کروړ روپۍ هم راکوي یو بنګله هم راکوي او موټر هم راکوي بس مړه داسې کار به وکړه چې دا بنګله او موټر او دغه که نه چې والم که نه 2 کروړ روپۍ ته یې والم که نه د اسخر نه کراچۍ والا نه بس به والم نسواري کاکا له به ورته ورته چې دا واله او بس شومېله ماله راکړه زه بس زه ورسره واده کوم هسې غلام خان یو تپوس مې کولو او که دا کراچۍ والا اسخر چې کوم دی که نه دا اوسېږي کوم ځای دا مړه داسې دا اخواته هغه سړک نه دی بونډت روډ وتی که څه وتی دغه دې خواته که وګورې که نه داسې یو وړه غوندې دروازه لګېدلې که هغې ته نه وړې غوندې کوارټر دي که نه چې غریبانه غوندې بس سویګې ته دغه هم ورسره لګېدلې دی که نه میټر لګېدلې بس همدکه کور دی په دې کې اوسي بس زما خو
اوس څه کار نشته بس هسې معلومات مې نه کړه ښه دې وکړه معلومات ښه شی دی بس زه ورځم ورته نسواري کاکا ته وایم چې به د خیره 2 کروړ روپۍ یو بنګله او یو موټر درکوم او دا لور به ماته راکړي بس ما ته منظوره ده بس که خیر ته داسې وشه او زه به ورشم جواز خان پسې چې خبرې کړم نه خبرولم ګناه ده که نه خبرول خو ضروري ده نه سمه مچې بلکې دمبه دی څه دې ویې جوړه هېڅ نه علاج مې دا کو چې دا د جواد کاکا کور دی ولې رښتیا نه راغلی یې نه خبرو مې د جواد کاکا لور سره ګلاب کویدن کوي پته ته شته بچې بچې مه وایه مړ جوړه عقل لږ زده کړه او بیا نه خبره چې زه کله پیدا کېدم نن کسابانو اړتالو ځکه لنډې پاتې شومه د مطلب خبره کوه کومه ګلاب وایي چې کویدن کومه رقم چې اخلمه بیا د شمایلې سره واده کوم دا شمایله بیا د څوک ده دا د خان نسواري لور ده د هغې میندې خبره دې پوره شوه بیا په مخه دې ښه په شا ونه ګورې بیا په خبره شمه ګلابه په وړې ګوالې زما جن ولوې او اوس په شمایلې مینېږي ټوټې دې به دې کړمه چرته زما کویدنم په سترګو نه درېږي دې سره خوړلې دي بس کې که نه دې کویدن د دوه که نه 2 کروړه روپۍ دي 2 کروړه یاره مېمسیا لږ نور ګاډېږه مالک نه که نه زه به د خیر د هغې جلاګانو بلاخانې ته واستم هلته ځان ښه کپیا که که نه پلاره بس دی که نه ناوخته کېږي که نه دا کویدن کوو خو نه کوو هغی هسې ورته کېږي ولاړه خدای خبردار مېمسیا لږ ودرېږه ګڼاته مې لږ لور شو څه چې دې مړه ښه کوه مېمسیا ویمه نه مې پرېږدي ویم ډېر زړه مې کېږي که نه نو کنه او ملمانه راغلل زه راځم بخیرونو راځئ هر څه تیار دي راځئ راځه که نه تاسو کېنه سخرو جنۍ کوم ده صبر وکړه که نه دننه په کوټه کې په کونج کې ناسته ده کله چې د کویدن رزم وشي نو بیا به د هغې نه وروسته مخته نه کېږي او که نه یاره چېرته هم د جنۍ په زیره ده چیلې په کویدن کې نه کېنو دا څه په اوتو بوتو سر دي صاحب ګله ګډې وډې وایي
خیر دی جواد ګله ماشوم دې نه پیږي بیخ وباسه بیخ مې سله وباسه خو دی که نه بس دی که نه دا څه په اوتو بوتو سر یې د کار خبره وکوي نو دا د کار خبره کوي دی خو پرېږده چې وجدان دې ته یا لکه غلي شه پلار دی ما یا لکه تاسو خاموش دی د کار خبره زه کوم که نه زه مټۍ راوړم ستاسو خوله خوږه کوم دې ته وبخه دا خبره صحیح خبره دا خر مې صحیح خبره کوي تاسو پرېږدئ مړه آفرین کویدن زما ده او دا مټۍ په دې سپېرو باندې خوري یا لکه دا خوشحالۍ موقع ده نو که موږ یو دانه دانه وخوړه نو څوک وپوه شو نه چې ستا کویدن وه دا ماله چېرته یو دانه مټۍ ایښې ده یا لکه بیا مګرې شه چې د پیمان چې دا خوله دې ومګورې زماره پرېږده لیکه که نه یا لیکه دا هم ولیکه غلام د دې کویدنې نه انکار وکړو 2 کروړه روپۍ یو بنګله او یو موټر به مال راکوي ته پوه شوې نه نو زما مازغه خراب دي چې ته به انکار کوم ولیکه به ولیکه ولې لیکل ها نو اوس تاسو دواړه پلار او زوی ګوتې ولګوئ هغه د خپل ګوتې به هم درته ولګوم شاباش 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 دا لکه چې دې خوازي ولګوم خدای دې وبخه اوس به یو دعا وکړو ټول لاسونه په جمع اوچت کې یا الله یا الله کومه کویدن چې زما وکړه او کومه جینۍ چې ماله کویدن که پروردګاره یا الله یا الله دې جینۍ نه دومره توفیق ورکړي پروردګاره دومره توفیق وله ورکړي چې زما د دې مور او د دې پلار دا سر نه وي دا کنجیان چې کنجیان دا توفیق وله پروردګاره ورکړي آمین ثم آمین یا لکه دا څنګه دعا ده نو دوا به زه داسې نه کوم ته ماته ته وایې جینۍ کم ده ما لیدلې ده جینۍ ما لیدلې نه ده او تاسو کویدن زما وکړه نو دا دعا خو به ده خامخا کوم مخه به کېږه اوس به جینۍ راشي ما ته ابو لورې یا ما ته ابو لورې راشه دی خوا راشه داسې دي دا خو ماغه ګونګټه ده پلاره پلاره خدای زه په څه واړولم بله خو زما ګوتونه راغلې ښه په سړیتوب به راسره وخت تېری کینې په سر پورې مې دواړه غوږونه دي پلاره مولا خودم په داسې ګونګټې باندې واړوه په کومې ګونګټې ده چې زه واړولم ښه نشه چله دې شروع کړې دي زما دا څه د کساب په لوره واړوله زه ستا د کارنامونه خبر یم وځه د مټۍ به کور کې وخورې کینې نو وینې دې شکر هم کته وینې ویسکي وینې دا څه درې کوله دي روړې ده دا د مونږ دپاره ساتلې وه یاره پلار او مورې مو دا خو په خر کړه چې خرڅ کوي یا بچې بیا به دا قسمت خبرې دي دا چې ځو اوس وخچوې وی مبارکه شه خدای دې وبخه انما دې د سړي بچی دې ورومه نوره دې نه پوسوي ښکونه کوي پلاره ډېر بد دې راسره وکړو داسې څوک نه دي لولې کاڼی چې په کم ځای پروت وي نو دروند ښکاري نه پلاره نو ته هم عجیبه کار کې تا نو هغه بنګله موټر او 2 کروڑه روپۍ د کمې راوړي لورې زما نه 2 کروڑه روپۍ پکار دي نه بنګله او نه موټر زه ګورم چې دی څومره اوبو کې دی دا هر څه خو زه تا دپاره کومه قیمت پکې نو دا هر څه کولی شي 2 کروڑه روپۍ هم پیدا کولی شي بنګله هم اخیستی شي او موټر هم ها واو هر څه کولی شي بس ډاکې بچی نو څه دې ویل اسم نو زه دمه دې بازار ده څه
سودا راوړم ها وي زمزم کپړې ورته او ګلاب به سوزم دویمه پسند سیم واړولم دویمه زه به دې سندې سره څنګه وخت تېروم دا ماته وایي یز بیا زه نجومي خو نوم که نه ما خو چې ښه تعلیم یافته او لوړه دنګه جینۍ به وي لکه څنګه چې پلار لوړ دنګ و زه څه خبر ومه چې د ګوپي مون به وي او که نه بچې ما ته هم پته نه وه زه هم نه وم خبر ویمه به دواړه نه وی خبر خو زه خو م برباد کم که نه زما ژوند خو م تباه کړو که نه زه لږ شمیلې پورې ورځمه یا الله یا الله دا شمیله مې په نصیب کې دعا راته کوئ دعا راته الله دې مل شه ویمه ښځې رښتیا وایي ښځې رښتیا وي د تختې صوبانې دي بس جامې پنځه جامې خو تا کړي دي نو زه به زه چې د ګلاب د پر معلومات په کړل زه شکر دی هغه دې را روان دی ګلابه ګلابه دا جوړې ولې کېدن دې شوه دا ته څه کې خلک واده پیدن ته خوشحالېږي او ته جاړې پوه شوم در باندې ښه ته ما دپاره جاړې دا راته وایي چې جینۍ ښایسته ویمه جینۍ ورته بیخي نه شي ویلی البته سپین ګونګټ ورته ویلی شي 1.5 فوټ ده 1.5 فوټ خدای پاک چرمخکی پیدا کوله دی پیدا که زمونږ دپاره وای الله پلار دې 2 کروړ روپۍ غواړي بنګله غواړي موټر غواړي ما دغه ګونګټ سره به واده کوم دغه چرمخکی سره به واده وکړم زه دا پیسې به دې والم نو پلار له به دې ورکړم چې پلار له دې ورکړم نو زه به ستا سره به مې واده وشي نو ویم هغې ته خو کتم ناروا دي ناروا دا څه بلا ده څه په غم باندې واړېدم خبره درته کوم بس نورې خبرې پرېږده نورې خبرې بیخي پرېږده به داسې کار کوو دواړه تښتو به ځه هم ستا ذکر مې ورسره کول ستا صفتونه مې ورته کول مېلمونه د چینار ټکي په وربل او ما لیدلې زار پټ پټې خاندل نه زما اوس هېڅ کار نشته صرف دا چې د پلار نه خفه شوې ده که دلته ما سره ولاړه نو ما ورته نصیحت کړو نه ګورې ملکو روټۍ به ګورې خامخا خورې د روټۍ نه انکار کړی ګورې مل صحت به دې خراب شي دا خبره مې ورته نه تا ته ګورم تا ته ګورم داسې که دا سپکې ده له وګورم داسې که که نه پروردګاره څنګه کېږي ما د چل راځي وای الله دا هر څه ستا د لاسه زما په مقابله کې ورته 1.5 فوټ جینۍ کېدن کړه اوس به زه څه کوم الله مالک دی بېشکه چې الله مالک دی خو مشرانو دا میلي چې ډومبۍ رښتري د کور دروازې له راغله که نه نه بېنوا به یې نه لېږئ کنې ټول عمر بیا دروازې ته ګوره څوک هم نه راځي د رښتې دپاره نو لورې نو تاسو خو ما ستا دپاره کول تا دپاره رښتې ډېرې رښتې خو ډېرې دي خو چې زما خوښه شي که نه ټول زلمي یو شانتې دي ټول د خدای پیدایش دی ټول یې د خدای پیدایش دی نو ګلاب هم د خدای پیدایش و هغه له دې ولې نه ورکولم با ډېرې خلطې مه کوو ډېرې خبرې مه کوو زه چې څه کوم نو ستا د بهترۍ دپاره کوم مازغه دې خراب شوي دي لیونی شوي مازغه مې خراب شوي دي خره چې خدای د لور درکړې ده چې ټول زور ما نه وباسي ما پورې وخت نښتې نه زه
تاسو دواړو نه دا تپوس کوم چې په دې دنیا کې دغه د کجوري کټ کې و چې ما دپاره م لیدلی و بچې دا مانه دا د پلار کړي دي دا ولې پلاره دا ولې ګوره خدای خانه ته خبرې مه کوه خو ستا خبرې ورته وکړه که نه څه ونیې خو دې نه دا ولې موږې بچې دا مان نشي کړی دا دې ته روغ وایي نه زه تاسو نه دا تپوس کوم دواړه ما ته دا جواب راکړئ چې په دنیا کې چېرته نورې جینکۍ نه وي چې دا پچه ما دپاره لیدلې وه دا ولې ګوره نه بچې نه اوس به م رانه یو الله بچ کوي بلکل بلکل الله پاک دی الله پاچا دی ورته نه دا خو المدین لږ ورزش کولو مې چې لږ ورزش وکړي که نه لکه ګوره پلار ته وګوره وزن مې لږ زیات شوی دی نو دې سره دا خبر کې ووایي که نه دې سره معافي شته ده څنګه ته ووایي ما معاف کوي پلاره ما معاف کوي ما دا اوږدو خونې خانه د خدای په وخت راوستې داسې مې راغلی پلار یا الله وایم ډېر شکر دې په دا و برکت یې نو همدغه غوټه د لپاره کاري کړه هغه چې غږ ده زما چنغله ده د اوږې غوټه ده نو بړې جوړې ګلونه چې مال راشي لا خفه نشي بابي وعلیکم السلام وعلیکم بد داسې کار وکړه ته به څوم دلته ودرېږه زه د چینده رسوم دغه د چنغله کور ته رسوم بیا دله راځم زما همدغه تکه کور دی نه کور خو د لا نه رسېدلی لا لرې دی دا څه دی زمانې اوس همدلته کوده شه که نه وایم زه د نظار شم زه نن قربان شم او مور هم د نظار ده او پلار هم د خیرات شوی بس ته ځه ښه ځه یوه خبره واوره وایه سبا به پارک ته ځو که نه هغه پارک ته به راشې ښه د مینې خبرې به ډېرې وکړو در بشم ځه څومره غټ پرپوسې دی چې دا د مینې خبرې به پکې ځایږي څنګه پرپوس به وي نو که نه به یې خو در بشمه ښه در بشمه بیا سیدي مولا وای ودرېږه دا ستا هغه چنګله وه دا سپېره زما چنغله ده که نه د اوږې غوټه یا الله د پلار ده کپری مې پروردګاره نور هم کنجی کې ربونه تم ویم ایرپورټ دې جوړ کې رب العالمینه دی زه په څه خمخته کړی یم نه زما خبره وه څه د پلار ته خیرې کې خیرې به نه کوم دا څه کړي دي ځه که دا ته ووایي زه فهم که نه نو ځکه نه ده خدای نېکبخته پوه مې که نه څه چلو کوم داسې کار دی که نه چې د شمالي پلار تا نه 2,000 روپۍ او بنده غواړي غواړي که نه 2 کروړه روپۍ دا به زه د کوم ځای نه پیدا کوم زه وایم دا یو کټبل چېرته نه شم پیدا کولی ځان پوه که نو پیسې که نه نو پیسو ته به پانسي څنګه اچوم ځه اوهو دغه ته خو دې کپړی مکمل خالي ده که نه پیسو ته څوک پانسي نو اچوي تا اوس نه یې ته ونیم چې ورته پانسي واچوم یاره نو هغې کې څه زه شمالي پلار دی ادومه نه نو چې شمالي پلار ته د پانسي واچوم نه خو به مړ شي نو چې مړ شي نو دا به دې خلاص شي که نه د دې خبرې شمالي ته ګټه ونه لګي بیا هغې دې خفه کېږي به بې سدیه په ایمان چې نه نو مړ کوم بیا څنګه پانسي به ورته څنګه اچوم د ورځې ورته واچوم او که د شپې ورته واچوم نو طریقې خو دواړه ټیک دي که نه مقصد خو زموږ مړ کېدو کې دی که نه خو ته داسې کار وکړه که نه چې د ورځې به ورته پانسي واچوي نه نو څنګه نو هغه به پوهېږي نه چې زه یې پانسي کوم به ما نه پوهېږي نو د خبرې نه مخکې ځې که نه زه به درنه شي یو بوتل درکړم که نه هغه به یو شی د شمالي د پلار د سپېږمو ته به ونیسئ سپېږمو ته به دا څنګه راکړه زه راکړه صبر وکړه که نه پوره خبره خو وکړه که نه نو چې هغه د هغه سپېږمو ته ونیسي نو هغه به بېهوشه شي نو چې بېهوشه شي نو بیا به ورته دې مالی ته کلکه باندې واچوي تا خو زور یې ومړ
دا خځونی هم سړیا نو مانا ته د مرګ نه مخکې مې کنه نو چل به درته نه ښیم نو چل داسې به ونیسي کنه داسې به ونیسي کنه خو نن څه تیزندي به ورته واچوي چې تیزندي دې ورته واچوو کنه نو هغه به مړ شي چې هغه مړ شي نو بس ته به بیا خلاص شي خو داسې کار به وکړي چې روکه به ورسره کېږدي که نه د هغه د طرفه چې بس زه د زندګۍ نه تنګ وم او بس ما خودکشي وکړه ځان مې مړ کړو څنګه چل به کوې پوه شوم هغه بوتل به نه داسې پوتې ټولې او وینې شم که نه خبره وله ولې تو خو به باسي کېده شمایې پلادم نو طریقه به نه زده کوم وای خدای نو طریقه به هم زده کړم ته راکړه بوتل راکړه نور پوه شوم سمې بېګوره شوه هلته بوتل در کوم یا الله زما په ژوند کې دا لومبې قتل دی او قتل هم زه د هغه خنزیر کوم چې ما له د لور رشته نه راکوي پروردګاره او زما حق دی حق هغه په ناجایزه دی پروردګاره ته خو ما په دې کې کامیاب کړې الله ته څه کوې دلته څه کوې زما د خبرو ټینکی مکمل خالی ده زه د خبرو قابل نه یم دې وخت د خبرو قابل ولې نه یم ستا دپاره به دا ټینکی زه د سی این جي نه ډکه کړم تا سره به څنګه د مینې خبرې نه کوم نو ژوند څه باندې ته به داسې وکړې د واده نه پس به مور پلار د کور نه وشړې ولې نه خو به زه ستا د وینا نه بغیر شړم داسې مه کوه د واده نه پس به کور نه بهر نه پرېږدم او کور ته به دې زنځیر اچوم او کټ پوره به یې تړم بلکل ولې نه ما ته منظوره ده دا لاس کې دا بوتل د څه شي دی دا د عطرو بوتل دی چا د دوبۍ نه راستولی دی یاره څه زبردسته خوشبویي ده دا نه لره واله که نه خو ولې دا خوشبویي بوی که که ستا خوښه شو که نه بیا واله که نه تا نظر تا نه قربان دا بوی که ولې بوی کې سره صحیح بوی که راکاږه اوس ویمه بغیر د خښولو دې نه پرېږدم نه رښتیا دا چې ښه کم بیا خو مسله به جوړېږي بیا 2 کروڑ روپۍ بنګله موټر یې پلار ماله چېرته راکوي زمړه چې په خپله پاسې اوښ کې راشي به ځي به کور ته ځم چې اوس د پړي داسې اکبره بچې څه رښتیا یم کاکاجي یم ګلابي دې نن بغیر پانسۍ نه نه پرېږدي دا ښه د اکبره بچی چې ته او ته ما د ګلاب د دې خرابو ارادو نه خبرې که نن زه خو به د ده د لاسه مړم کاکاجي په ما ګران یې ما ته داسې ښکاري لکه خپل پلار بس اوس مې چې کوم دی که نه د 2 کروڑ روپو شرط ورته ایښی دی که هغې راته رو نه دی نو لور ځانه ده کوم بس دی خو دې عزت وکړه کاکاجي چې ته په ما باندې دونه اعتبار دی خو اوس به داسې کار کوو که نه چې ته به په خپل کټ کې د ځان په ځای بالښتونه سم دی او څادر به پرې واچوې که نه صحیح شوه چې دا ګلابي راشي چې ته د هغه د یادونه خبر شي ته به ورته ګورې ښه بس خوښه مې ده همداسې کوم ځه اوله بچی دوست ورځه ځه او زه ګورم چې دی ځه دا چې څوک و هسې لورې څوک د کلي سړی مو ما ته ویل چې حجرې ته ناشه مېلمانه راغلي دي خو زه حجرې ته نه ورځم ښځه دا چې زه کمرې ته ورځم ماله خوب راځي ښه وشه دا ارام د غرمه ده ده وشه
سر تیرې وکړي سر نه په سمه لوټه جوړه کړه پنځه کو خبره نه اورې که نه پیمان چې ناپ مې دی اخیستو جامې مې دله جوړولې ناپ مې دی اخیستو الله نورې دې پاتې کولما الله نورې ناپ مې ولا اخیستو ما نوې جوړوله جوړوم جامې ولا جوړوم ودونه دې پاتې کولما مرسته کو دې پاتې کولما دا ما ګورې زما خبره نه اورې Você participou de mais louco! Vai! Oui. Oui, mole como jure ma que tu me tu chata de. Hanu de participou ma. Vai! ते खबर बरी न मने حیران ما دې خانکون نسواري ته پته څنګه ولګېده چې زه ته یې پانسي کوم دا څنګه خبرو یا الله خدایه دا څه چل دی ته زما خبره خو واوره که نه زما خوږې کجوري زما خوږې کجوري د عطرو بوتل د عطرو بوتل خو پته نشته چې ته ولې بېوچه شوې نو هړتال یې کړی و که نه هړتال یې کړی و دا چغې والي چې موږ له نور هم د مریضانو نه د سټ پرې کولو اجازت راکړي دا چغې والي به زه به مړ ژوندی شوی وې که ته مړه شوی وې شکر دی چې ته اوس کې راغلې پرېږده مړې دا خبرې مه کوو زما په زړه څه تېرېږي غاښ مې خوږېږي زه وګورې سمشه که دا غاښونه به دې وباسمه زما مزل هم دلته مېلاوېږي ولې نه وایي تانه ذات وګوره تانه قربان همدلته به سره مېلاوېږي ځه بچیه ځه کور ته ځه دا چنغلي ځه کور ته کې روان دی دا سوي دا دې پساړو دونه ته خلاص کې لاره تاخدې غرقه یادی مجلسانتی اشنا بودو نوینما او پتودو دودو سپوکې سزنګین خوبو نوینما مړه دا څه په جاغو کې ناستې سړیا دا کوم ځای کې ناستې مړه ځان هم درته بدې نه ښکاري چې دې ځای کې کښېني سړیا سړیا ستا انتظار مې کومه نه داسې کار دی که دا خبرې پرېږده کیسه راته کوه څه چلو شو څه چلو شو ته په خدای باندې اعتبار کې په الله اعتبار کې داسې ښکارېده که نه لکه چې د مخکې نه چا خبر کړي داسې وې نو زه دروغ یم ډوډۍ ته وګوره څه داسې طریقه راته وښیه چې د دې اوږې دې غوټې نه خلاص شم او دا نسواري راله رشته راکړي د خدای خاطر وکړه یاره تېره ګلابي خفه کېږه ما زما خو په دا یو بل شک دی ولې زما خیال ته په دې څخه خفه کېږي مړه وایم چې مخکې نه راغلم چې چکونه پې ولګوم وایي ته پې خفه کېږي ستا دا ماتکتې که څه دي مړه په خبره اړو پوهېږې نه سړیه بس خفه کېږم بس پوه شوم در باندې زه مې در باندې ډېر خوږېږي زه مې در باندې ډېر خوږېږي ویم چې په چغو در سره وجاړم داسې کار دی که نه ولږه څه څوک کوو بس رايات شو داسې کار وکړه که نه ستا هغه چنپده نه ده د اوبې غوټۍ د هغې هغه پلار هغه به یې تاوان که نه چې زه هغه غوا کړم دا غوا به تړمه کوم ځای کې زه دا راته اوخو یو خو ته په خبره نه پوهېږې غوا درته نه یادوم هغه به یې تاوان چې دغه پټ یې کړه پټ ما پوهېږم په دې پوهېږم چېرته یې پټ کم ځای دی کوم ځای ته یې بوځم دا راته ووایه مړه بس ټیک شوه مونږ کله راوایه هغه سېدلې کټ نه یې کټمن وایه هغې به یې کلک وتایه آفرین او خوله به مو له وتاځي که نه او لوټه به ژوکه واستې چې پلار مې دله اغوا کړی دی او پوره دې که روپۍ راواستوه کنې پلار دې مړ شو زه خو یې ډېر غټ بدماش یم اخویم
هوا خو دا نو چې دې کال روپۍ راواستئ که نه نو هغه به ته د شمایلې پلار له ورکړي نو د شمایلې پلار له به روپۍ ورکړي او هغه به شمایلې تا نه درکړي. آفرین مړه چې زما دپاره دې کوم سوچ کړی دی که نه مولا دې دا سوچ په هغه ځای کې په کار راوله چې کوم ځای کې دې اړخ لګي. بس چل کوم چل کومه چل به ما یم په ایمان درته ما ته مې بیخي کار نه کوي. پوهېږم دادا بیخي کار نه کوي. که تازه د مې زه سم کار وکړو سالم بشي ډېر قسمتي دي بچي. زما د دې زوی خو مازغه خراب شوي دي. ته اوس وګوره څوک دونه لوی رقم ګاډۍ او بنګله خپلې لور نه ورکوي لکه د محتاجو پلار چې موږ نه راکوي دا څه دا خو لیونی شوی دی چې په شمېلې پسې ګرځي. همدغه غم خو زم جاړم که نه ښځې ما خو وی چې موږ به د خیره مالداره شو او بیا ماتابو ته چېرې په ښایست کې خو کمه نه ده که نه څو شو چې قد یې ورکړو د خیر د واده نه بس به لوړی شي. آفرین چوپتا شه نه هسې به لوړه شي ولې موږ به یې راکاږو څه پرېږده پلاره چې به خبرې تم کې اوږې شوې یم یاره مورې خو زما مازغوله پلاره یو خبره راغلې ده. څه دا د موږي دا څه دی غوټې غوټه څه ده پلارې چې دی ماتابو د دې پلار اغوا به یې تاوان کوم. بیا څه بیا داسې که نه چې 3 کروڑ روپو دپاره به زه لاړ شم او لور ته به یم چې 3 کروڑه روپۍ راوړه او راشه بوی ته ګینې خدای راسي چې الالو مې دله څه مې دله په چټو کې ټاکو به لکه درله سوال نه نو که هغوی پولیس ته ووایي او ته وپېژني نو بیا ماړه مخ به مې پټ کړی نه څه ولې زه لیونی یم زه نه پوهېږم څه او بیا چې کله پیسې ماله وړي ګورکه به پر سر کړم که نه چې ګورکه په سر کړم نو هغې به دا خو زنانه ده بس شک به په بل چا راکړي او ټولې پیسې به وړم د شمېلې پلار له به یې ورکړم او بس د دې سر خوړلې نه به چې کوم دی همیش دپاره خلاص شم. سوچ خو دې ښه دی خو څوک در باندې پوه نه شي. نه یاره زه دومره وړې مچۍ نه یم خوړلی صرف ته مې خبر کړې پلاره مورې زه کمرې ته ځم او بس ښه ګرمه مساله نه ګرمه مساله ویم ګرمه ډوډۍ راله روړه چې ویې کړم. دا څه چل دی که نه چې زه جواد پسې ورځم ته به د روډۍ کې دي زه جواد پسې ورځم او ورته ویم که څوک درته ور ډېره موده وایي که نه چې د کور نه بهر راونه دی ټیکه که نه زه ورځم. زما ته د زوی مازغه خراب شوي دا د دې وخت یې د شمېلې پلار نه نسواري له به وکړي خو دا پیسې خو زما په هغې نه شي پېرزوم خو څه ښه ځم چې سپي له روټۍ ورکړم. پلاره ته به زما واده کله کېږي؟ لورې پیسې کم دي چې ستا واده پې وکړم. هم مه کوه پلاره دې ته مې جوړو د واده نه پس مې پیسو په شړل نه خو د کروړو نه خو ما ته لرې لرې نه اورېدلې خو لیدلې مې لایلې دي. لورې کال خو صبر وکړه یا به راکاږو. ته خو یو کال یادې 3 کاله خو به صبر وکړه. یا به شي بیمه ډېره په مشکله د کوره راووتم پلار راته داسې ناست دی لکه د څوکیدار چې اوبه څښم نو راپسې اواز وکړي ای څه کې مړې د داسې پلار دی څه خو ته بلکل فکر ونه کړې ته داسې وګڼه که نه چې زما او ستا واده وشو. ولې 3 کروڑ روپۍ دې پیدا کړې څه مخې سره هغه څنګه ما یو سوچ کړی داسې زبردست سوچ مې کړی دی که نه دا د اوږې غوټه نه ده پلار خو یې ډېر مالداره دی که نه بل کار ورسره نه کوم تختوم یې غوا کوم داسې کې ولې څه کوم چې زه تې دا پلار وتښتوم که نه او بند دې کم که نه بیا به چټۍ ورپسې ورولېږم ورته به ویم چې 3 کروڑه روپۍ راولېږه د اوږې غوټې اله دې دا پلار پرېدم ګنېدلی خمبیره کوم لکه د وړو یې دله داسې هغه ګمه او ګورې لاش به کور لکه وړم په کوره چې پیسې روډي و که نه هسې نه چې ته پولیس ته نه خبر نه شي دواړه به ګیر شي. نه ماړې زه داسې وړې مچۍ نه یم خوړلې څنګه به ګیرېږو اوس داسې کارو که ته یو 10 روپۍ راکړه بوجۍ پې اخلم. زه مړه خبرې د کروړونو کې 10 روپۍ هم د سره نشته نو بس اوس مجبوري ده که نه مړې بس تا دې کې رانه پرسم هېر شو والم 3 کروڑ روپۍ والم پکې 10 روپۍ دي وابلې که نه مړې څه دا خو نه دا څه بل بېغمه شو څه خدای دې په خپل میشن کې کامیاب کړم ته نشته څه به کېږي. تیار د بچ کولو دپاره او د ګولا
ټولو دپاره به اوس به ځان څادر واچوم چې جواب پسې لاړ شم. سره مېلو شم او تا ته ډېره ضروري خبره ستا د لوند تا ته پټه وکړمه. نو ولاړ څه دی راځه که نه. جواده بچو اوس به زما په کیت کې پروت دی چې تر څو د 3 کروړه روپۍ لور راوړي نی که نه په والله کې دې پرېږدم. مړه الله چرته ورچې وردې دا نه کړی دی. مړه لږه خپل کور ته یې بوځم خپل کور کې. دا څه دی کوڅه کې بندومه بیا درته راځم. زما په خیال موږ جواب یې دلته راوستو. خدایه که دې دوی ته پته ولګېده خو قیامت به راشي. اوس ګوره ګورې بس کوټه کې مې بند کړو که نه خوله مې ونه خوله مې ونه ډاکټرونه مې ونه وتړل. داسې چل دی که نه اوس زه ورځمه هغه لور ته یې وایم چې 3 کروړه روپۍ راوړه کینې دله مې ته کوم تو ګوره چې روړي وکړه پورکه راوړه ما د پورکه راوړه شا پورکه راکړه پورکه راکړه شا راکړه سوچونه پرېږده مړي سوچونه کوي ما دپاره پرېږده سوچونه. ځه ځه الله ته پکې خیر واچې. یاده که ګلابه څه کې آفرین شه او پتا شه په ما دې سړی م غوا کړو او بیا دې ورله تعالی نه ګولي و غیب یم دا ستا کار دی په غاښ مې دا دوسریا ډاکټر درته یو منه که تا ته ووایه چېرته یې بولي. بس داسې ځای کې مې بند کړی دی که نه چې پیریانو ته به م پته نه لګي د خیر سره. دا به څه چې څه یو ښه دې وکړو نو تاسو کار دی که نه زما د غاښ ډېر درد کوي زه دې که نه راځه ته ځه زم بس ورځم دغه له ورځم نسواري له ورځم د خیر سره پوه شوې نسواري سره خبره کوم درته ځه او ورته یم چې هفته کې دننه د دنه به ته 3 کروړه روپۍ درکوم د خدای په فضل سره. او ځه ځه مزه په مزه ژوند په مزه. نسواري کاکا دی ته بغیر اجازته زما کور ته که نه راغلې بغیر اجازه ته به زه راځم او خامخا به راځم. نسواري کاکا نسوار دې نه خرڅېږي او ځکه نه خرڅېږي چې د تماکو په ځای پکې د ګډو بیزو وچې کړې دا ټول خلک در باندې خبرو. اوس د دې لور په ساتمانه 300 روپۍ غواړي. زلانه په آرام کښېنه 3 کروړه روپۍ زه نه غواړم. مولا خو دې دا خدای د خپلو نسوارو ډکه کړه ته وې امین حکم کوه حکم وکړه اوس دله د خدای په فضل سره 3 کروړه څه چې 100 کروړه روپۍ دله وړم دا ته زه څه ښکارم. ووایه ووایه کوم ځای کې زه بنګله واخلم. ولې رقم دې پیدا کړو څه وایم دا سړی مې وایي که نه چې 3 بنګلې دله واخلم او 3 کروړه نه چې 6 کروړه دله درکم خو د زړه منم نه منم د زړه. هیلې دې زما سترګې چتې کوي ګلابه. ګلابه بچې ولاړ کړی راشه ما سره کښېنه راشه ما سره کښېنه زما بچې راشه. غلی شه زه داسې سپیرو او سپګن سخر سره جوخ نه کښېنم. دا صوفه ده
دا صوفه دې ته وایي نه بچې خو تکېږه ماله زه کېنه زه دم چې تا له بوتل ولم که دې ټوپه بنده ته بله ولم کېنه بوتل وروړه او د ځان غوندې رونولي تا کېنه بچې کېنه منډه که ځه کېنه زما بچې ځه منډه که منډه که باقي ګلابه تا زما د سلولو دپاره ډېر څه وکړو خو دا راته ووایه چې دا دومره پیسې تا د کوم ځای راوړې اغوا برای تاوان ولې تا ته ما ویلي نه وو چې د جواد کاکا اغوا کوم اغوا کړې مې د خیره سره اوس ورځم او چټ مې ولې لیکلې دی که نه ورځم او لور له یې ورکوم ورته وایم چې 3 کروړه روپۍ روړه ګینې دا پلار د العلومه پرېږدم یې نه اوس خوشحال اوسه د خیره دا چلې پلار دې بوتل وړي که نه ماله زما په ځای توس که دې اوس که ګلاب زما دپاره څه سوي داسې اولاد دی خو باسې داسې اولاد خو خدایه چا لمبر نه کړي چې مال یې راکړي دي لاړه شه ښه دی او
او یوه پتیله چای رانه پخېږه ویل مې مې بند کېږي ساه مې خېږي زما دې توبې مړې نو ګلاب ستا پلاره غواګولو دا دریو کلونو لوبو ده زما پلار یې غواګولو او که نه او چې ستا د پلار نه درې کلونو روپۍ اخیستې وې که نه نو هغې نیغې د شمایلې پلان له ورکولې او شمایلې تې بوتله ورسره یې واده کولو دې علاقې ته تېده چغې محمد مخکې کله مې یو شوې وي هغې ته یې پټې ده چې خبر کړم ګلاب ستا د پلار په دس کې خپل پلار ودس کولو یو بل یې سوچ اخیستې ما چې ګلاب به اوس نور څه کوي ګلابه دا ته په ځمکه ولې ناست یې پاس خبره کښېنه وی زما کروپتی زما ته په ځمکه ناست یې بره په کوټه کې نه وه زما کروپتی زما بره کښېنه کښېنه دا چې تاسو کښېنه نه منډې کېږم ولې درې کروڑ روپۍ دې راوړې نو بیا څه لپاره ناست یې په کوټه ته لاړه دې پاته پاته کې نه درته در باندې معلوم پاته نه نو ما خو د 3 کروڑ روپۍ روړي که نه ما د اوږې غوټه نه د هغې پلار مې اغوا کولو که نه نو په غلطه کې مې خپل پلار اغوا کړو هغه مې ورته ټولو درته وایم پاته پاته کې نه درته در باندې ورانو پاته دا په څه کې مېلمه دی دا مېلمه به داسې دروغجن دوکهباز ما ته وایي چې لوټونه په بین کې لامده پراته دي وچوبی دوکهبازه دروغجنه وزه درته وایم وزه پاته ماشومې خفه کېږه ما 100 کاله که بس وي که نه نو دا 3 کروڑ روپۍ به درله زه وړم ته به ګورې درته وایم که که نه Rusta guri, dروغجن دوکهباز همداسې دروغجن دوکهباز چلنی ما د په زندګۍ نه ولیدلی بس کوې دا چې ډېره غوسه مه کوه اوس به درله پسې چلې شي کمزورې بیا مه ته غلی شه جنۍ ته غلی شه ما ته چل وکړئ چپ چپه چله دوکهبازه پلار ناجوړو زنکدن یو کنه سلګۍ والي نو مې زه خیر دی اخري دیدل مې وکړم بیا به نه راځم دا بیا به نه راځم دا زما ریټایر سخر وکړه سخر مې نو ریټایر نه نه دا دروغ دي مکمل دروغ دي ما خو خپل پلار اغوا کولو یاره ښځې اندازانه دې سمه زیتونه ترور جوړه کړې د هر وخت یې کشکل جوړ کړې ته راپاسه مړې راپاسه زه خو وایم چې دې دوی د زر تر زره دا واده وکړو چې دا کروړونه روپۍ هم کور ته راشي که نه الله دې کړي چې داسې وشي اوس ته خدای ګلاب راولي امین وایي هغه د زوی مې رالی که دا خبره ګوره ډک پوځي ګوره پوزه به مې والوځئ که څه کوې یاره لکه دا دې څوک تا خو زما دا لیکوټ دې ځمکې ته راګوزاره کړه بچې داسې به دې نه کول تا سره واده کوم نه ما دا خبره کوله ما دا ویلې چې زه ته واده کوم که نه او تا سره به واده کوم
ماشومان خو نه دي چې نه به پوهېږي مړه ټول د تمانچې عمری سرخوړلې دا تمانچه خو کې ده که نه ټیک ده انګورې ښه دی نیټې له به ځو دا تماشه کې والي چېرته مونږ ونه لګو یاره اوچتې کې د خدای دې برکه بس ځکه نه زه ټول سبق مونږ ته مهنت کاري کوو بس مونږ بدل شو نیټې له بدل شو که نه پوه شو بیا به چې کور ته لاړ شي نو پاک پینځه مړه په لاره کې چېرته بل ډزونه کې چېرته ژړی کې به کړو یاره صحیح دنګ نه صحیح یاره رسل دا اړتیا ده بس ګلاب له ټوله د موجک ورکو که په دوه ورځو کې 3 کروڑ روپۍ نړۍ شمیله تاله درکو داسې کې داجي زما ژوند ولې تباه کړي غلی شه څنګه ویل چې په بینک کې مې پیسې پرتې دي تلوجندو کبر ویم که دا ځل راغی که نه نو ټوله د مولت ورته ورکوم بس راځه ستا خبره کوله راځه او دا ته دلته څه کوې دې ما راغوښتی دی تا له زه پوره د ټوله د مولت درکوم که 3 کروڑ روپۍ دې راته راونړې خیر دی 50 لکه روپۍ راوړه چې اعتبار مې باندې راشي او که دې راونړې نو زه نن اربله ورکوم ټول جایداد به پسې ګلابه څه چلو کا کار مه کوه دا د زه اوس د اوږې د غوټې پلار له ورځمه منت زری ورته کوم او ورته یم چې فعل ماله 50 لکه روپۍ راکړه اخر زوم دی ورځم در او که دوه ورځو کې دې راونړې نو بیا بس ای خدای دې بې خوباسه ته زما نه پر 50 لکه روپۍ نشي پیدا کولی کور ته لاړم ستا دې لاړم چې زه څه کوم اوس خپله بچې ته خپل ځان تیاروه دی ما ته معلوم دی 50 لکه روپۍ خو څه چې 1500 روپۍ نشي پیدا کولی او خیره خاله کاکاجي لاړم چې به درته یادانې شروع کړم وایم تاسو زه د روپو ګنټه وکړم دوه یاره بیا به جواب ګله خدای خو دې داسې قرآن چاله ورکړي لکه څنګه چې ماله راکړې ده جواد وروره دا راتلونکې دوه بصري ده که نه بازیګیانې ویم چې څنګه ستا خوښې نو زما خوښه ده السلام علیکم وعلیکم السلام بخیر ګلاب مجید بخیر راځه کېږه راځه او مبارکه شه نیټه م کېښوده خدای دې وبخه ما ته هر څه قبول دي خو فی الحال ما ته د 50 لکو روپو ضرورت دی مهرباني وکړه صرف او صرف دا 50 لکه ماله اډوانس راکړه پیسې ډېرې غم مه کوه ونیسه دا 5 روپۍ نه نو ایله بیله 5 روپۍ دا 5 روپۍ راته قدر کوي چې ستا په شان غوره خوله ماله چا نه ده لیدلي نه نو دا ډېرې نه دي بس ډېرې خبرې مه کوه نورې خبرې به راتلونکي اتوار کې کوو یا الله یا پروردګاره دا په څه چینجي دې اړولې یم پروردګاره یا الله چې ګلاب به څه کړي او که نه خدایه ته په خپل میشن کې کامیاب کړي خو حیرانه په دې یم چې دا چرمښکۍ پکې د کمې راووته ایسا ګلاب خان دی خیر دی اوس به نورم خدای خیر کړي بالکل بخته زما دنیا ورانه کړې ته بې ګناه راګیر کړې هسې مې بې ګناه راګیر کړې ده ته لاړه خو زما دنیا ورانه ده او ته چې بې ګناه دې راګیر کړې دي دنیا ته ځان په خپل ورانه کړې ده اوس چې زما پلار یې نه مني نو موږ څه وکړو پیدا کړې 50 لکه روپۍ څنګه پیدا کړم ته خو ورلم
مې 50 لک روپۍ ماله راکړه نو د اوږې غوښې ماله 15 روپۍ راکړې که ستا پلار په دې 15 روپو رضا کېږي نو واله وله ورکړه خفه نه شه ګره د ده خو سرسام شوی دی چې بې صبرناکي ووایلمه ولې مې بې صبرناکي ووالې دویمه چې څوک چې درون سم او ساده نه وباسم ته ته څه خطا سمې خبرې نشته تا ته وایم شمایلي چې بې صبرناکي ووایلمه زه خو تا لپاره څو جایداد او خپل ځان هم خرڅولی شم او په دې 50 لکه روپۍ نشي پیدا کولی نه نو چې ته د دې لپاره باندې ټول جایداد خرڅوې نو د جایداد څخه دې خرڅ کړه پیسې ماله راکړه زه به ورسره واده وکړم او چې واده وکړم واده نه بس ماله پیسې واله او زه به چولې خرڅوم نه ستا لپاره غم کوم که نه هغه شونډې سس لکه څه دی هغه دوږې غوټه هغه ته زه رضا کړم بس هغه ته وسپارم کیسه ختم هغه به ما ته وسپارې هغه دې شته مبارک شي ښه ما هغه مه راکوه دا شکر وکړو ما هغه مه راکړو دا خبرې کوي ته د ما یارې دې دپاره چې کوم دی نو جایداد خرڅې او ما دپاره نه خرڅې ما نه راکړې نو هغې نه تپوس وکړه چې هغه دلته څه چل وکړي هغې ته ووایه که نه ما داسې دی تاویې مې ولې تاویې مې ولې ته په خپله تاویږي اوس خو دې به خوله ووامه شمایلي ته وګوره په دې سم که ستا خاطر کوم که اوس به مې واده هغې نه تپوس وکړه څه چل وکړم نه نه نو څه چل وکړم ځه اوس ته ووایه کباب څنګه خرڅ کړه کباب خرڅ نه کړه ځکه نه مینت ته کوم که نه ځکه زاریه ته کوم یعنې بس ما ته مه ګوره هاخوا ګوره پیسې نه راکوي او دې دپاره جایداد خرڅوي او ما له پیسې نه راکوي شمایلي دې خولې ته خو ګوره دې خولې ته خو ګوره ما دې خولې نه څه جوړ کړي شرم وکړه دا غټه تنې دې نیولې په ډیوي په شان خولې دې نیولې خو وایي که نه لکه ټي وي په شان خولې دې نیولې ده مړه بس خیر معافي ته نه غواړم دا جایداد ماله راکړه بس خرڅې کړه پیسې ماله راکړه چې زه واده وکړم بیا به مې درکړم نه راکوم ولې دې واده ما وشه خو بالکل نه کومه ده لې چې د واده وینا چا چاته پلاره دلته زموږ دې څوک چې تاسو ته وینا کوي دې چې ستا واده وشي که نه نو ایله به مې ستومانې وځي دادی دا لوڼه په پلار باندې ولې ګوري نه بچې نه لور په پلار بوج نه د پلار د کور ګل وي په هېڅ چا یې پیرزو نه شي خو دا رواج داسې دی او لورې چې ستا کور آباد شي نو دا د خوشحالۍ خبره نه ده پلاره زه خو یم ته ما سره په ډولۍ کې کښېنه لکه د سټپلۍ باندې ځان سره بوځم او ما سره به نه لورې داسې چېرته کېدی شي زه تا سره څنګه په ډولۍ کې کېناستی شم ولې نشي کېناستی نه لورې ته دا خبرې پرېږده خو داسې کار وکړه چې هغه خپلې ټولې کپړې دې راغونډې کړه سبا دې جنج دی لاره مولا خو دې په ترشر کې لکه د بوسو الوزو د بوسو چې یو دانه غنم هم دنه پرېږدي پلاره وایي خدای نسواري مولا خو دې په خپل لنګرۍ کې د نسوارو په لنګرۍ کې میده کا میده وروره بچي په خپل قسمت باندې صبر وکړه دا بیا ستا په قسمت کې لیکلي او دا بړانګې نورې پرېږده که دا چې لیکلي دغسې ویې کړو په ایمان چې دغه دې واده په وخت راکړم او دا دې کټنې دې اړوم مه ګوره جلا ماله په دې راځي چې پچې سره مې واده کېږي پچې سره خدای راته جو خاندي که نه ته به یې لکه منګک جو خاندي وي چې سرحیات وي نو ټوپۍ ډېرې کېدای شي دا پچه مړه شي بیا به زه به په خپله رونیسم په چټو کې به میده کړم خو بیا مغه نه دی خدای دې برباد کړي دا نسواري دا خانګون نسواري ځه بچي نه راکوي چې میده نه راکوي نو په خپله ورته پرېږدئ که نه بچي راکوي ځه بچي هله ختمه اوس که 50 لکه روپۍ راته راوړي رشته نه ورکوم
وپټ پسې ورځم چې تیاری دې کوه او ورته دا ویم چې خپل ټول جایداد تا په جوړ کړي. راجي خبره خو وکړه. یا الله خبره موږ سره نشي کولی. سم مرچکې دی. څه د خیال دی او ورلاندې وځما صبر وکړه کښېنه لږ. نو چې اوس سړي له خندا نه ورځي نو سړی څنګه وخاندي سړیه؟ څنګه وخاندي؟ نه داسې نه کي. زما خیال دی مولا دې خلاص کوم پروردګار. سجل شو دغه دی زما د ناټون څخه په لکه ما خیال کوه کنه اوچته کې دی اوچته نه اوچته کې راځي اوچته کې دی وړي بس هغه کوي. یا الله ستا ډېره مهرباني پروردګاره چې زه د دې جینه دې خلاص کوم رب العالمین. ضرور راځئ د خیر هسپتال ته خو راورسېدو. مړه به یې د خیره مړه به ویم دا سپېره خوله دې مخ وځوه ویم کاږه مړه مې شي که نه نو یې دا نسواري تا له لور خپله نه درکوي. جواد ګله انګور مې څنګه شوه؟ په خیر علي په خیر. ښه ده اپریشن تیټر دې دلته کړې ده اوس ورته اپریشن کوي. یا الله انګور مې روغه کړي. بچا یو خبره ته کوم را ګوره که پیسو مې څو ته دي ضرورت یې که نه نو بېشکه ما ته ویلی شي زه به هم ستا نه اخلم. نه مهرباني ایسا ګله تاسو داسې کار وکړئ چې تاسو ورځئ زه ورسره یم زه ورته ورسره چې دی ورسره دی نو موږ ته څه ضرورت دی؟ خدای زما انګور جوړه کړي. امین دعا کوئ دعا ورته کوئ. زما دعا چېرته قبلېږي زه چې الله ته څه یم تا ته څه پته ده چې نه الله ته څومره مینت جاري کړي. راځه بس که مولا مې اخلاص کړي. دا ته جوړه لږبله کاکاجي دا په هغه علاقه راتېرېدم نو چا راته ووایي چې نن خو دا ګلاب خان نکاح وه که نه. څه نکاح شوه؟ که نه نکاح ونه شوه که نه دغه هغه ناوې نه ده په هغې باندې وایي دا زاغ و بېهوشه شوه نو هسپتال ته یې یوړه. هسپتال ته یې یوړه؟ بچ خو به ښه که نه؟ الله خو دې بچ کړي خو ما خو لیدلي دي چې مشکل داسې بچ شي. داجي یو ځل درته بیا مینت کومه د ګلاب دپاره. نه زما یو خبره ای ستا ډولی به اکبر وړي او بس. یا الله دا سوال زما قبول کی پروردګاره چې سوال جواب راشي چې پچه مړه شوه رب العالمینه. او یا الله د خانګل د سواري په زړه باندې د رحم شربت توی کړي چې ووایي چې ما شمیله درکه راشه شمیله بوزه. یا الله آمین ثم آمین. یا لکه زکنه وینګور مې ښه شوې ده راجینکۍ یې چې سبا دې د خیره نکاح تړو. ما ویل چې سبا یې جنازه ده جنازې له به ځو. دا تاسو څه کوئ ډېر ښه دی که نه؟ ځو که نه ځو خدایه پروردګاره ځو الله ځو. شمیله چې د مزغونه وباسه نسواري دله نه درکوي. ځه ستا پچه په نصیبه ده وځه شته. یا الله ستا ډېر شکر دی الحمدلله چې په ما باندې ورحمې دی. یا الله اوس ورته ډېر عمر ورکړي راځئ بخیر راځئ ګله څنګه بخیر ګلابو بچي بخیر راځئ خیر دې ټیک ټاک دی. شکر دی ته ښې الحمدلله بالکل ټیک ټاک. او ماتابو چېرته ده؟ ماتابو نوې جامې مې ورته وړې دي هغه جامې بدلوي راځي
بدماش شو لا صوت دا مطعمونه که ده د دې خو برید شوي دي دا څنګه ګلابه به دې د دې اپریشن شاپریشن او په اپریشن باندې دا د علق نه جدي نه رشته ده چې نه علق شو موري خو داسې کار کوي که نه موري دا به اوس ځي او د شمالي رشته به زما دپاره غواړي زه به هغه ته پښتو پرېږدم پلار ته مینت به ورته وکړم زاري به ورته وکړم اوس به د خیره زه شمالي سره واده کوم که کوي خو د شمالي نوم مې واغېستو د شمالي سره به اوس زه واده کوم زه اوس یې خوند وکړو میرګاډي ته غوښ مې زړه په کلاریږي نه جانان د هېرېدو دی زه به تیږه په زړه کېدم او په دې سوچ به وده شم چې آخر وشي سهار دا ماښام په ختمېدو دی نو بیا سترګې دې پټې کړه دا هر کوئی د پیغلتوبه دا شي بدل په لیونتوبه زما په شان د عاشقۍ په غم مخته شي جینۍ لمبه لمبه شي جینۍ درته وایم زما خبره ومنه زما خبره ځمکې ته مه خطا کوه تش لاس خو ډېر وجنګېدې نوره دې وس ونه شوه تمانچه دې راواخیسته چې معلومات وشي چې د سیره څه وبخي ته زما ارمان یې زما ژوند دی دا زما فیزر دا ډاکټر دی که بیا داسې وکړه نو بیا به دې کور کې نه وي مالی بنې کلی بنئ سترګې دې سرې کلی بنئ بنګړي په سپینولي چوکا په شرنګ شرنګ راوړه ووړه راوړه جینۍ ووړه راوړه یو سر راته وویل ډېوې چې د جواد د رښتې نه دې ولې انکار وکړه یو سر راته وویل دا مخونه ولې پړسېدلي دازو کا مړه مې کا زړه مې پتا پسې خوږېږي وایه څنګه وکړم وایه څنګه وکړم ما زه راته نه شم کولی ځکه چې هغه تاسو سره ډېره مینه کوي هغه چې زما مور په موټر وخله اوس ورځئ چې شفاخانې ته دې یوسم تا سره ما دا قسم کړی و چې تا به د ورځې 10 وارې وژنم 10 وارې ستا هغه وعدې او هغه لوظونه ټول دروغ وو
کومه ब्यूटी क्रीम मल्टीविटामिन के साथ राशि ओ कदेरो नड़े नुजुल आत्मा वर्कुम तो दे दाबा पचला चलो का कर्म कावा دا د زوس دوګي د غوټي پلار له ورځما مينت زری وته کوم ورته مې فل المالا 50 لک روپیا راکا اخر زوم دی ورتم دا او کډولا دو کدیرو نړي نو بیا بس ای خدای دې بي خو باسا ته زماره پر 50 لک روپیا نشي پیدا کولې څوک دا لاله ما استاد لاله به ته کوم وځه اکبر بچه تخپل ځان تیاروا دې ما ته معلوم دی 50 لک روپیا خو څه 1500 روپیا نشي پیدا کولې او خیره خلک کاږي لاله چې وځه تیارانې شروع کړم تاسو د روپو ګنټه وکړم لکه څنګه چې مال راکړې ده جواد وروره دا راتلونکي کې دوه به صحیح ده که نه بازیګیانې ابتزان د ستر خوښې نو زما خوښه ده السلام علیکم وعلیکم السلام بخیر ګوره ومجید بخیر راځه کېږه راځه او مبارکه شه نیټم کېښوده خدای دې وبخه ما ته هر څه قبول دي خو فی الحال ما ته د 50 لکو روپو ضرورت دی مهرباني وکړه صرف او صرف دا 50 لکه ماله اډوانس راکړه پیسې لري غم مه کوه ونیسه دا 5 روپۍ نه نو ایله بیله 15 روپۍ دا 5 روپۍ نه ځکه درکوي چې ستا په شان غوړه خوله مله چا نه دي لیدلي نه نو دا ډېرې نه دي بس ډېرې خبرې مه کوه نورې خبرې به راتلونکي اتوار کې کوو یا الله یا پروردګاره دا په څه چینجي دي اړولې یم پروردګاره یا الله چې ګلاب به څه کړي او که نه خدایه دې په خپل میشن کې کامیاب کړي خو حیرانه په دې یم چې دا چرمښکۍ پکې د کمې راووته ایسا گلاب خان دے خیر دے اوس به نورم خدای خیر کړي بالکل بخته زما دنیا ورانه کړې
بیا دې کړه ولې دې بې ګناه راګیر کړې هسې مې بې ګناه راګیر کړې ده ته لاسه خو د ما دنیا ورانه کړه او ته چې بې ګناه دې راګیر کړې دي هم دنیا ته ځان په خپل ورانه کړې ده اوس چې زما پلار یې نه مني نو موږ څه وکړو پیدا کړې دي 50 لک روپۍ څنګه پیدا کړم ته خو ورلم نه 50 لک روپۍ ماله ده که نه د اوږې غوټې ماله 15 روپۍ راکړي که ستا پلار په دې 15 روپو رضا کېږي نو واله وله ورکړه خفه نه شه اکبره د ده خو سرسام شوی دی بې صبرناکي ووایلم ولې مې بې صبرناکي ووایې وایم چې څوک چې درونې سم او ساده نه وباسم ته ته څه خطا سمې خبرې نشته تا ته وایم شمالي چې بې صبرناکي ووایلم زه خو تا لپاره ټول جایداد د خپل ځان هم خرڅولی شم او په دې 50 لکه روپۍ نشي پیدا کولی نه نو چې ته د دې لپاره باندې ټول جایداد خرڅوې نو هغه جایداد خیر دې خرڅ کړه پیسې مالې راکړه زه به ورسره واده وکړم او چې واده وکړم واده نه بس ماله پیسې واله او زه به چولې خرڅوم نه ستا لپاره غم کوم که نه هغه چونډې صرف هغه څه دی هغه دوږې غوټه هغه ته زه رضا کړم بس هغه ته وسپارم کیسه ختم هغه به ما ته وسپارې هغه دې شته مبارک شي ښه ما هغه مه راکوه دا شکر او چې ما هغه مه راکړو دا خبرې کوي ته د ما یارې دې دپاره چې کوم دی نو جایداد خرڅې او ما دپاره نه خرڅې ما نه راکړې نو هغې نه تپوس وکړه چې هغه دلته څه چل وکړي هغې ته ووایه که نه ما داسې دی تاوې مې ولې تاوې مې ولې ته په خپله تاوېږي اوس خو دې بیا خوله ووامه شمالي ته وګوره په دې سم زه ستا خاطر کوم که اوس به مې وایو هغې نه تپوس وکړه چې چل وکړم نه نو څه چل وکړم ځه اوس ته ووایه ځه کباب څنګه خرڅ کړه کباب خرڅ نه کړه ځکه نه مینت ته کوم که نه ځکه زاري ته کوم یعنې بس ما ته مه ګوره اخوا ګوره پیسې نه راکوي او دې دپاره جایداد خرڅوي او ما له پیسې نه راکوي شمالي دې خولې ته خو ګوره دې خولې ته خو ګوره ما دې خولې نه څه جوړ کړي شرم وکړه دا غټه تنې دې نیولې که ډیوې په شان خولې دې نیولې خو وایي که نه لکه ټي وي په شان خولې دې نیولې ده مړه بس خیر معافي ته نه غواړم دا جایداد ماله راکړه بس خرڅې کړه پیسې ماله راکړه چې زه واده وکړم بیا به مې درکړم نه راکوم ولې دې وایم وش وفي كل ليه؟ ده واده وینا چا چاته؟ پلاره دلته زموږ جسم چې تاسو ته وینا کوي ګورې چې ستا واده وشي که نه نو ایله به مې ستومانې وځي دادی دا نن په پلار باندې ولې بوج یو نه بچې نه لور په پلار بوج نه د پلار د کور ګل وي په هېچا یې پیرزو نه شي خو دا رواج داسې دی او لورې چې ستا کور آباد شي نو دا د خوشحالۍ خبره نه ده پلاره زه خو یم ته ما سره په ډولۍ کې کښېنه لکه د سټپلۍ باندې ځان سره بوځم او ما سره به نه لورې داسې چېرته کیدی شي زه تا سره څنګه په ډولۍ کې کښېناستی شم ولې نشي کښېناستی نه لورې ته دا خبرې پرېږده خو داسې کار وکړه چې هغه خپلې ټولې کپړې دې راغونډې کړه سبا دې جنج دی لاره مولا خو دې په ترشر کې لکه د بوسو الوزو د بوټو چې یو دانه غنم هم دنه پرېږدي پلاره وایي خدای نسواري مولا خو دې په خپل لنګرۍ کې د نسوارو په لنګرۍ کې میده کا میده وګوره بچي په خپل قسمت باندې صبر وکړه دا بیا ستا په قسمت کې لیکلي او دا بړانګې نورې پرېږده که دا چې دغسې ویې کړو په ایمان چې دغه د واده په وخت راځم او دا دې کټنې دې اړوم وایم ګوره جلا ماله په دې راځي چې بچې سره مې واده کېږي بچې سره خدای راستې جو خاندي که نه زه به یې لکه منګک جو خاندم یا وی چې سرحیات وي نو ټوپۍ ډېرې کېدای شي دا پچه مړه شي بیا به زه بیا په خپله رونیسم په چټو کې به میده کړم خو بیا مغه نه دی خدای دې برباد کړي دا نسواري دا خانګل نسواري ځه بچي نه راکوي شمېله نه راکوي نو په خپله ورته پرېږدئ که نه بچي راکوي ځه بچي هله
کوه ختمه شوه اوس که 50 لکه روپۍ راته راوړي رشته نه ورکوم خو اکبر پسې ورځم چې تیاری دې کوه او ورته دا ویم چې خپل ټول جایداد تا پسې ولیکي راجي خبره خو وکړه یا الله خبره موږ سره نشي کولی څه مرچکې دي څه د خیال دی او ورلاندې ځما صبر وکړه کښېنه لږ نو چې اوس سړي له خندا نه ورځي نو سړی څنګه وخاندي سړیه څنګه وخاندي نه دلته نه کي زما خیال دی مولا ته خلاص کوم پروردګار سجل شو زما د ناتون څخه په لکه ما خیال کاوه کنه چته کې دی او چته نه او چته کې راځي چته کې وړي بس دا کوي یا الله ستاسو ډیره مهرباني پروردګار چې زه دې جینه د خلاص کوم رب العالمین ضروري راځئ د خیر اسپتال ته خو راورسېدو مړه به یې د خیر مړه به ویم دا سپېره خوله دې مخ وځوه ویم که هغه مړه مې شي که نه نه یې دا نسوالي تا له لور خپله نه درکوي جواد ګله انګور مې څنګه شوه په خیر علي په خیر ښه ده اپریشن ډېټر دې دننه کړې ده اوس ورته اپریشن کوي یا الله انګور مې روغه کړي بچه یو خبره ته کوم راګوره که پیسو میسو ته دې ضرورت دی که نه نو بېشکه ما ته ویلی شي زه به هم ستا نه اخلم نه مهرباني ایسا ګله داسې کار وکړې چې تاسو ورځئ زه ورسره یم دا ورته ورسره چې دی ورسره دی نو موږ ته څه ضرورت دی خدای زما انګور جوړه کړي امین دعا کوئ دعا ورته کوئ زما دعا چېرته قبلېږي زه چې الله ته څه ویم تا ته څه پته ده چې نه الله ته څومره مینت جاري کړي مولا مې اخلاص کړي سب دغې ودې دی دا درته څه وویل اکبره کاکاجي دا په هغه علاقه راتېرېدم نو چا راته ووایي چې نن خو د ګلاب خان نکاح وه که نه څه نکاح شوه که نه نکاح ونه شوه که نه دغه هغه ناوې نه ده په هغې باندې وایي ده زاغ و بېهوشه شوه نو اسپتال ته یې یوړه اسپتال ته یوړه بچ خو به ښه که نه دا خو دې بچ کړي خو ما خو لیدي دي چې مشکل ده چې بچ شي داجي یو ځل درته بیا مینت کومه د ګلاب دپاره نه زما یو خبره ای ستا ډولی به اکبر وړي او بس یا الله دا سوال زما قبول کی پروردګاره چې سوال جواب راشي چې پچه مړه شوه رب العالمین او یا الله د خانګل د سواري په زړه باندې د رحم شربت توی کی چې ووایي چې ما شمیله درکه راشه شمیله بوزه یا الله آمین ثم آمین یا لکه زکنه وینګور مې ښه شوې ده راجینکۍ یې چې سبا دې د خیره نکاح تړو ما ویل چې سبا یې جنازه ده جنازې له به ځو دا تاسو څه کوئ ډېر ښه دی که نه ځو که نه ځو خدایه پروردګاره ځو الله ځو شمیله دې د مزغونه وباسه نسواري دله نه درکوي ځه ستا پچه په نصیبه ده وځه شبه یا الله ستا ډېر شکر دی الحمدلله چې په ما باندې ورحمې دی یا الله اوس ورته ډېر عمر ورکړي راځئ بخیر راځئ ګله څنګه بخیر ګلابو بچي بخیر راځئ خیر دې ټیک ټاک دی شکر دی ته ښې الحمدلله بالکل ټیک ټاک او
ماتابو چرته ده ما تابو نوې جامې مې ورته وروړي دي هغه جامې بدلوي راځي راځه بچي راځه ټینډه بدماش شو دا څوک دا ماتابو ده که ده د دې خو برید شوي دي دا څنګه ګلابه بچي د دې اپریشن اپریشن او په اپریشن باندې دا د الف نه چې دی نه رښتیا دی چې نه الف شو موري اوس به داسې کار کوې که نه موري ته به اوس ځې او د شمالي رشته به زما دپاره غواړي زه به هغه ته پښتو پرېږدم پلار ته مینت به ورته وکړم زاري به ورته وکړم او اوس به د خیر زه شمالي سره واده کوم که کوي شمایلی نوم دی واغستو د شمایلی سره به اوس زه واده کوم زه اوس یې خوند وکړو میرګاډي ته غوښ